دا یو سوال کړی دی چې کله موږ امام پسې شاته ولاړو، ډېر ښکلی سوال یې کړی، ډېر اهم، ډېر فایده مند. چې کله موږ امام پسې شاته ولاړ یو، امام رکو له ځي، نو موږ به رکو کله کوو؟ دا امام چې کله الله اکبر ووی، موږ به رکو له ځو؟ که د الله اکبر په دوران کې به ځو، که نه کله چې الله اکبر ختم کی بیا به رکو له ځو؟ الجواب، یاد که دا خبره، امام ته امام په دې وجه کې چې د تابعداري کی، انما جعل الامام ليؤتم به. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امام دې لپاره دی چې ته تابعداري وکې، امام دې لپاره نه دی چې ته مخکې شي، یا ته شاته شي ډېر، او یا ته ورسره یو شان شي. دا درې خبرې یاد ساته، د امام نه به نه مخکې کیږي، نه به ورسره یو شان کیږي، او نه به ته ډېر وروستو کیږي. دا فایده یا مسئله یاد ساته، او زړه ته کوزه کړه. په دې ډېر پښتانه نه دي پوه. د پښتنو غټ مرض هغه دا دی، د امام نه مخکې منډې وي، تادي ډېرې. او اکثر موږ سره د عرب میلاو شي جوماتونو کې امامان یا علمانو، دا نقطه ماته وایي چې ته که چېرته دې کسانو ته دا نصیحت وکړې، موږ ورته زموږ ته آواز بوب شو، موږ ورته نصیحت نه نصیحتونه کړي دي. خدا ما پکې بعضو عربو ته ویلي، ما دا زموږ مولیانو عادت کړي یې، قاریانو، دوی ته ګناه هم نشته. دګه چې هلته دغه درز دروزي، نو په هغه درز دروز کې چې څوک هم مخکې شو، ما تاسو ته کیسه کړې وه که نه، زه پیر جومات کې ولاړ وم، نو چېرته څوک راغلی چې د کلي نه به نه وی راغلی، د دې پاره مونږ سره نه دی عادته، هلته عادت و. نو د امام چې سمع الله لمن حمده ووي، نو دلته خو باقاعده امام ودرېږي، او ربنا ولك الحمد وحمدا كثيرا طيبا، ودي لك موقع ملاوش ندي دي ركون پورا ندي روچت شوي، يعني نيغ ندي ولا او داسي دي داس، يعني تي ردي ولا دي. نو كده امام دا روميال يا غتره چه كما بسر دا شماغ دا معمولي سلي وخوزي، ندي داسي يعني بس كزي عمل دا، او غريب يعني سبحان الله. زما مانځه کې دغه طرف ته سوچ لړم، په دې غریب لویه سخته ده، اوس په لوی تکلیف کې اخته شوی دی، چې یا الله دا دې په کوم ځای کې ګیر کړی. خو امام نیغ ودرېد، او خو پکې صبر وکړو، هلته خو موږ سر راوچت کړی دی، بیا په سجده کې پراته یو، او چې امام وي ال، او د ال سره سړی کته پروت، څومره سخته بې ویلی سازاد شو جینې د ال سره کته پرېوتو. امام له الله اکبر پوره کړی نه، ولا سجدې له تللی نه، او دی پروت بیا ته لمانځه نه بعد ما وویل مروره، دا طریقه ستا غلطه، او د امام دی ستا، او په امام پسې خلک شاته ځي، د امام نه څوک مخکې کیږي نه. د څه لپاره ستا امام دی؟ ولې تا مخکې کړی؟ تا دې لپاره مخکې کړی چې ته ترې مخکې کیږي، نو چې ته ترې مخکې کیږي خو بیا ته مخکې شه، او دی را شاته کړه، ته سره شاته ولاړ. امام ته امام دې لپاره چې د تابعداري کیږي. اوس ګوره دې حدیث ته غوږ کېده، د دې ورور هغه جواب په کوم دی، او تاسو ته هم مسله واضح شي. انس بن مالک وي، ابو هريره رضی الله عنهما دواړو دا روایت نقل دی، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې شته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي امام د تابعداري دپاره دی، فاذا کبر فکبروا، چې هغه الله اکبر وي چې ودرېږي الله اکبر، نو تاسو به وایئ الله اکبر. واذا ركع فاركعوا، چې کله هغه رکوع وکي تاسو رکوع کوئ، یعنی رکوع لاړ ته به ځي. امام ابو داود یو روایت ته ولا ترکعوا حتى يركع، او چې څوک پورې امام رکوع نه ته له تبه نه ځي. دغه شان سجدې باره کې ویلي دي، څه دي ثابته شو؟ یعنی چې امام رکوع لاړ، ته زما په دې مسله کې څه نه پوهېږې؟ ما دا خبرې واضح دي، دا پښتو خو واضح ده کنه، که څه مشکل وي بیا ما ته ووایه که پښتو ګرانه یا دا ژبه. امام چې رکول لاړ شي ته به رکول ځي. د رور د سوال جواب پکې وشو، موږ به کله رکول ځو؟ چې امام رکول لاړ ته به رکول ځي. او دی کې ما ډېر ګوره، د سلفیان او د قرآن او حدیث داویدار دا ملګري ما لیدلي، امام وایي الله دې ورسره متلی، صبر وکړه ته چېرته ځي. چې امام وایي الله اکبر رکول لاړ، ته به رکول ځي. سمع الله لمن حمده، ترى پاسه ودرېږه.
چی دے ادری تب ادری نیما موی سمیع اللہ و تو سلم را پاسے درے دا غلیت غلط طریقہ دا دے امام نے محقی کی دا محقی کی دا دا پا دی درے وانو صورتوں کی بدترین صورت دی حفظ کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا دی خلق دا سرون با اللہ دا قیمت پر روز دا خرو کی اولی با دا خرو کی زکر چی دے خرکی کمکل جناور دے او دیم کمکل توب کی چی وی ورطا امام او روان تی محقی دے امام سر با یوز ام نزی موافقہ با سرم نکی او دا امام نبا دیر لیٹ کی گی ہم نا دا مک با دی بازو عربو کی دا مشکل لی دلی چی امام یعنی سجدین را پاسی دے با پروتی پروتی امام با سلام وگرزی دے بلا بیام لگی دو آگانی با گوڑ ادام گلد طریقہ تابیداری ستا ہوئی کاری اوکو تے اوکا رکوی ولگا ولی تا ورشا سجدین لات تا دارشا ودری دو تا ودری گا کینا سو تا کینا سری روچت کو تر روچت دیتا تابی داری ہو امام دیتا پارے او دین زیاد واضح روایت تا ہوئے صحیح بخاری کی دا روایت صحیح مسلم کیم دے حدیث دا براء ابن عازب رضی اللہ دیتا اس وقت کیا دا ویکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا قال سمع اللہ لمن حمید کلے چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمع اللہ لمن حمید اوی او بدری دو منگ بو دری دو دا آغا وقت پوری با منگ کی چاملا نٹی تو ولا حتی یقع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ساجدا چی سو پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سجدی لنو تلے یعنی سجدی لطلو پوری با منگ کی چاملا دیسی نٹی تو ولا نیغ بو لارو پوچی پیغمبر با سجدی للار نو منگ با سجدی للارو اسی پوشوئی دا غلطی ما پا دیر رو ملگرو کلی دلی او دا افسوس خبر دا چی در سنو کی کینی پاسی باو کیم لی دلی دا بس دی امام دی آواز تا انتظاری اللہ و اللہ سر با دیم پاسی دلی او سمیع سر با دیم پاسی دلی تو بتا دی تا سزورت خواہ امام ہوئی السلام علیکم و رحمت اللہ سبر خوکنو آقود منزل نیدے و تیوتی ہوئی تو بتا دی تا سدا امام السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ تو السلام وگرز دمر تعدیب جوڑ کری السلام و دیب دا امام نمخ کی دا ما پا دیر پختنو کری داری لا دا پرید مزدو کی چی امام دیم سلام وگرز دا پا کی مخل اللہ سمرا چی ویلی دا دیر ناشنا مزدو کی یعنی امام لا دا منزن نرے وطے یار مخل اللہ سمرا چی ویلی دی اگر دل کی کنا اگر عادتی دوار اب بیادی سی چوف چوف اس روی کم مخل نو تا خود امام نمخ کی دا منزن ہوتی تا دا امام تابیداری دا سکی بلا مسئلہ چی ما نوٹ کردی دا دی پختنو کی چی رکات دو تی شیوی دری او امام وی السلام علی او دے پاسی دلی ولان سبر خوک کنا چی امام سلامون دوان وگر زیتا ودلی گا دا تو برا تعدید سدا دا امام دے دا با تابیداری کے نو دا سو مسئلی دیر اہمی دی او چکل سوک پا دی غلطی وینی نو دا منزن بعد دو تا نصیحت کوئی چی رو را دستا دا کار ناروا دے تا با گناہ کی واقع کی گناہ تلتا سواب گٹن لراغلے او که کار دا گناہ